أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Class 9 Bio Balance first chapter موږ start کوو چې موږ سره د Introduction to Biology Introduction to Biology موږ به ګورو چې Biology موږ څه ته وایو د هغې کوم main branches دي هغه څه دي یا په Biology کې موږ څه type study کوو دغه ټول به موږ څه کوو په دې chapter کې study کوو اوس first of all چې کوم Biology وي Biology موږ وایو چې Science of Life د ژوند ساينس ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو Biology اوس که د Biology په دې لفظ باندې موږ غور وکړو دا موږ سره د Greek origin لري ٹھیک شو او ګریک اوريجن کې د دوه لفظ کمبینیشن دی یو د بایو بل دی لوګس د بایو مطلب موږ سره څه دی لایف او د لوګس مطلب دی سټڈی نو هر کله چې موږ د جن باره کې ساينټیفیکلی سټڈی کوو دې ته موږ وایو دا موږ سره څه دی د جن بیالوجي ده اوس کارلینیس دا موږ سره فرست ساينټیسټ چې هغه for the first time the word biology used کړ یعنی دې نه مخکې دې ته به مطلب animal sciences ویل شول یا other science به وته او کارلینیس د په first time باندې د biology لفظ په introduce کړ دې نه بعد مطلب چې کله life study مو کولای دا وسی دا biology اوس موږ دا هوې چې science of life د ژوند study اوس ژوند څه چیز دی نو د ژوند definition به دې کې موږ define کوو چې life means the condition that distinguishes animals and plants from non-living matter is known as life هغه conditions هغه عوامل هغه characters هغه properties هغه خصوصیات چې هغه موږ سره animals and plants مختلف کوي د څه نه د non-living matter نه کوم مړه څیزان دي یعنی کو simple لفظ کې موږ وایو هغه properties هغه خصوصیات هغه characteristics د هغې په بنیاد باندې موږ سره living things او په non living things کې موږ فرق کولی شو دغه پراپرټیز ته موږ څه وایو دې ته موږ لایف وایو اوس کم کیریکټرز دي یا کم پراپرټیز دي نو موږ ون بای ون دې کې چیک کوو living characters موږ سره څه دي لومړني ټول نه اهم کیریکټر چې نه د reproduction یعنی چې کوم living organism دي به reproduce کوي یعنی انسانانو ته موږ وګورو بچي مطلب څه دي خپل reproduction کوي خپل نسل زیاتوي دغه رنګې په animals ته ګورو هغوی دغه رنګې دي نو هر living things چې دي به څه کوي دوی به خپل ځان reproduce کوي خپل نسل به پیدا کوي خو پر دې برعکس non living ته وګورو non living کې دا پراپرټي موږ سره نشته دویم اهم پراپرټي دا growth یعنی که موږ وګورو نو ژوندي څیز کې به growth راځي ټایم ټو ټایم به ډیولپمنټ راځي یعنی ماشوم ته وګوره اول ماشوم وي بیا مطلب لږ غټ شي بیا د ګرځېدو شي بیا بوډا شي نو هغه ډیولپمنټ پکې روان دي چې کوم ډیولپمنټ یا کوم growth دی دا صرف او صرف په living organisms کې کېږي نیکسټ دی میټابالیزم یعنی موږ خوراک وکړو هغه هضم شي د هغې نه انرژي موږ سره راشي ټیک شو بیا بیا موږ مختلف کار کوو نو کوم دا میټابالیزم پروسس چې دی دا هم موږ سره څه دی د لیوینګ ارګانیزم یو پراپرټي ده بیا دی ریسپانس ټو سټیمولي سټیمولي اصل کې ویلی شي چینج ته سډن چینج چې هر کله په ماحول کې سډن چینج راشي اټماسفیر کې چاپیره یو سډن چینج راشي نو د لیوینګ ارګانیزم دا پراپرټي دی به دې ته څه کوي ریسپانس شو کوي یعنی فار ایگزامپل ګرمي ده موږ څوک پکې روان کړو یا ولامبو یا بل څه دا موږ سره ریسپانس کوي دارنګه مثال په طور یو ځای ګر ډېر زیات یخ دی نو موږ سویټر واچو څادر واچو بنین واچو مطلب دا څه شول یو ریسپانس موږ سره شو کوي خو په نان لیوینګ ارګانیزم ته موږ وګورو نو هغه ګرمي وي او که یخني وي او هر څه پای باندې هېڅ ډیپینډ نه کوي ریسپانس سیستم وي اډاپټ ټو انوایرمنټ بل د لیوینګ ارګانیزم دا پراپرټي ده چې دی به مطلب هغه انوایرمنټ مطابق ځان اډاپټ کوي یعنی مثال په طور کو د یخو علاقو خلک موږ وګورو نو هغوی ښه یخني وي هغوی پکې هلته نارمل لایف تېروي خو که موږ یو ګرم علاقې ته وګورو نو کې نارمل دي خو که دا کسان موږ د یو بل نه چینج کړو د پلیسز پوزیشنز ولې چینج کړو بیا مطلب څه ټایم دی اخلي چې د انوایرمنټ دې څه کې ځان اډاپټ کړي نو دا څه شو اډاپټ انوایرمنټ او لوکوموشن بل اهم کیریکټر د لایف موږ سره څه چې د کې به لوکوموشن کېږي لوکوموشن موږ څه ته وایو چې د کې یو مطلب د یو ځای نه بل ځای ته چینج کېدو ایبیلیټي وي خو انیملز کې ګو نو کې پری لوکوموشن دی یعنی د یو ځای نه بل ځای ته تللی شي او کو په پلانټس کې ګو په پلانټس کې لوکوموشن مطلب فریلی موومنټ نه دی په هغه ځای به فکس وي مطلب هغه ګروت او ډیولپمنټ چې کوم کېږي نو هغه ټایپ موږ سره لوکوموشن شو نیکسټ اهم پراپرټي چې دا موږ سره ریسپایریشن دی ریسپایریشن مین مطلب ایکسچینج اف ګیسز به په دې کې کېږي چې څومره هم لیوینګ کیریکټرز وي نو هغې کې به ایکسچینج اف ګیسز کېږي نو که اوس موږ انیملز کې وګورو نو انیملز اکسیجن مطلب له اټماسفیر نه اخلي او کاربن ډای اکساید یوز کوي خو که برعکس موږ پلانټس ته وګورو نو پلانټس موږ سره کاربن ډای اکساید د اټماسفیر نه اخلي او اکسیجن سره اټماسفیر ته واپس ورکوي دا موږ سره څه شو د لایف کیریکټر شو نو موږ څه وایو چې بیالوجي موږ سره سټډي اف لایف ته په دې کې به د ژوند باره کې موږ ساینټیفیکلی سټډي کوو اوس
چې کوم لایف ته نو لایف موږ څه ته وایو چې هغه پراپرټیز چې هغه د لیوینګ ارګانیزم د نان لیوینګ ارګانیزم نه مطلب جدا کوي یا هغه پراپرټیز چې هغه موږ سره پلانټس او انیملز جدا کوي د نان لیوینګ میټر نه دې ته موږ څه وایو لایف وایو او هغه پراپرټیز موږ سره کوم کوم دي نه موږ دې ته کوي چې ریپروډکشن دی ګروث دی میټابالیزم دی response to stimuli and sudden change in environment they adapt to environment locomotion and respiration دا موږ سره لایف شو او بیالوجي شو اوس د living چونکې موږ دې ته کوي چې study of life ته او life the living organism د living organism په بنیاد باندې موږ بیالوجي میجر برانچز ته ډیوایډ کړو یعنی بیالوجي مختلف میجر برانچز کې څه کړل دي ډیوایډ کړل فرست ون برانچ موږ سره دی موږ سره دی باټني فرست میجر ډیویژن چې دی موږ سره باټني اوس باټني موږ څه ته وایو چې په دې کې موږ د پلانټس باره کې سره سټډي کوو زوالوجي سیکنډ چې کوم میجر ډیویژن دی موږ سره زوالوجي دی زوالوجي موږ څه ته وایو چې په دې کې موږ د انیملز باره کې سټډي کوو او تھرڈ ډیویژن چې کوم دی موږ سره مایکروبیولوژي په مایکروبیولوژي کې موږ د مایکرو ارګانیزم باره کې سټډي کوو یعنی مایکرو ارګانیزم کوم چې کوم موږ په خپل لیدلو سترګو سره نشو لیدلی او د مایکروسکوپ ضرورت دی موږ ته د کتلو لپاره example for example چې کوم وایرس دی بیکټیریا دا فنجای دا چې کله داسې ټایپ سټډي کوو دا په مایکروبیولوژي کې اوس جنتی دا درې واړه څیزان دي پلانټس هم په لیوینګ کې راځي زوالوجي انیملز هم په لیوینګ کې راځي او مایکرو ارګانیزمز هم په لیوینګ کې راځي چې د پلانټ سټډي کوو نه به باټني وي زوالوجي سټډي کوو نو انیمل شو او چې د مایکرو ارګانیزم سټډي کوو نو موږ سره څه شي مایکروبیولوژي شي اوس یو پرسن چې کوم مطلب باټني سټډي کوي یو سټوډنټ یو مطلب باټني سټډي کوي یا یو ساينټیسټ دی هغه ته موږ باټنیسټ وایو یعنی باټنیسټ څوک شو هغه پرسن چې کوم مطلب د پلانټس باره کې سټډي کوي سیمیلرلی دی او تاسو وایو چې کوم انیمل سټډي کوي ته وایي زوالوجیسټ او همدغه رنګه موږ سره مایکروبیولوژي نو چې کوم پرسن موږ سره مایکرو ارګانیزم سټډي کوي د مایکروسکوپ په تھرو کوم ډیزیزز واس کې یا هغه لایف سایکل یا هغه ډیزیز به کنټرول کوو څنګه یا د هغه امپیکټ په هیومن باندې څه دی یا په ادر انیملز باندې څه دی چې دا قسم سټډي کوي نو موږ سره مایکروبیولوژي ده او چې کوم پرسن یې سټډي کوي نه پرسن ته موږ وایو مایکروبیولوژیسټ مایکروبیولوژیسټ نو دا نن موږ سره څه شول بیالوجي موږ وکتل چې بیالوجي موږ سره سټډي اف لایف شو لایف څه دی موږ سره هغه پراپرټیز چې کوم مطلب انیملز او پلانټس یا لیوینګ د نان لیوینګ میټر کې موږ ته څه کوي ډیفرنس ښيي لیوینګ کیریکټر موږ سره ریپروډکشن ګروث میټابالیزم response to stimuli adapt to environment locomotion and respiration دا لیوینګ پراپرټیز شو او د لیوینګ ارګانیزم په بیس باندې موږ بیالوجي 3 میجر ډیویژنز ته ډیوایډ کړو یو د باټني چې د پلانټس باره کې سټډي کوو چې کوم پرسن سټډي کوي نو ته باټنیسټ وایو بل د زوالوجي چې کوم د انیملز باره کې موږ سټډي کوو چې کوم پرسن مطلب انیملز سټډي کوي ته زوالوجیسټ وایو او تھرډ ون مایکروبیولوژي چې په کوم کې موږ د مایکرو ارګانیزمز یعنی وایرس بیکټیریا فنجای باره کې سټډي کوو او چې کوم پرسن مطلب د ارګانیزم سټډي کوي ته موږ وایو مایکروبیولوژیسټ نو دا نن لیکچر نیکسټ لیکچر کې به موږ ان شاء الله further branches of biology study